قدر من دل کو فری فایر دی او په فری فایر کې زلین دخل نن ګټه تاسو په درانه چوپړ کې ما مینوالو تاسو وکتل او عمر دل هم لیدل چې چورلمان غټه قربانی ورکړل او کور ودان او بازی او زیاتره وزیران کامیاب کړل د دین یو سو وزیران چې د ګوتو په شمیر څلور دانې دي هغه ناکام پاتې شول دا وجود چې ناکام پاتې شول دې بیا هم لګیا دي او خپل دندې ته ادامه ورکړې ده مګر چورلمان وکیلان دا خبره کوي چې دی ولې دندې ته ادامه ورکړې ده دی باید لاړ شي په خپلو کورو کښېني د دې په ځای باندې باید نور کسان موږ ته راوپېژندل شي چې موږ ورته پنډ پنډ بوجۍ بوجۍ رای ورکړو او بیا دې خپلو دندو ته یعنې سرپرستي دې ختمه کړی شي په همدې خاطر باندې ما سره په نن په خبرونه کې جناب ناکام وزیر صاحب موږ سره شتون لري ناکامۍ سره مخ شوی دی کورې ودان چې راغلی دی وزیر صاحب ستړي مشي او په خیر علی ژوندی اوسئ نه تاقه مننه تاسو نه چې موږ همدلته راوغوښت او بله موږ سره د چورلمان د غوسې او د قهر نه ډک وکیل موږ سره شتون لري ته تم په خیر علی او ستړي مشي مهرباني نه تاقه خیر اوسئ حبیبي حیا حیا وسناک وکیل راډیو باندې کړه ګډوډي دې جوړ کړه سیستم نیم ګډوډ کړو او کار دې خراب کړو او اوس خدا پرېده چې یو څو هفتې خدا سابه قرار والی او خپلې دندې ته ادامه ورکړي نو تاسو ولې چې دې نه کړي نتاکه ګوره اول ته دا پښتنه وکړه چې موږ دې دوره ولې ورنه کړه ولې بې کفایته وو ناپوه وو په دې شي نه پوهېده نو ځکه موږ رایه ورنه کړه نو تاسې خلک پوځات څه کوي چېرته کښېني زیاده که او دی داشت خپل کورو تا ناو عجیبا گوره تا واولی دی خبرانو ما تا ساعتت تی تا سووری تا کار توی ناس توی مصرفی ناس توی تا سری اصلاتم گرد وردی بیام با وجود داغی تا سو دی خیرات فاکردی که وی بیا که وزارت که کردی را کردی خوزی کور دا کن نتاقا آغا جالی اصناد والا وزیرانو آغا بی اصناد وزیرانو رای خیستی دی خواه هغه بې پیسو وزیرانو رایه نه دي اخیستې لکه موږ غوندې ما سره پیسې نه وي چې ما رایه اخیستې وای اوس پوه شوې یا غوسناک وکیله وا دې ورېدل چې دا پیسې وې هغه چې کوم اسناد و جالي و په کار پوهېدم نه مسلکیم نه و معاملو پیسو و هغه دې کامیاب شول دا و چې ما سره پیسې نه وي څه ویل لري مهرباني تاکه ګوره خبره یې سمه کوه ګوره د خبرو نه پوهېږي ځي کشکاګه محکمې ته ځي په ثبوتونو چې کوم وزیر موږ ته پیسې راکړي دي ګوره ته خبره کوم ته جګشه ما داسات وخیا ګوره ځي محکمې ته وړمه ما دې داسات کاری کې کنه اوسه ناکام وزیر صاحب دا و چې تاسو ولې الزام لګوئ تومت لګوئ تور لګوئ راشي ما تاسو نه ښکاره کوي چې موږ کوم وزیر نه پیسې اخیستې دي او کوم سره معامله کړې ده کوم سره غوږ جنګولې ګل دې په مخه تاسو ښکاره کوي دا ته وړین وې تا نه لیدل چې په دې دالیزو کې څه کېدل دا تشنابو کې څه کېدل څه کېدل د وزیرانو سره څه معاملې سره جنګېدلې چې اوس ته ما نه پښتنه کوي تا نه لیدو وسناک وکیله معامله ډیره ګل جانې نه ده دا تشناب او دا دالو دا او دا کشکل دا پټې پټې خبرې دا سی ساب دی دا لږ یو وي خیال نتاکه زه نه د تشنابو وکیلې ما نه د دالیسو که په چا دا ثبوت لري نو مخکې دې کې محکمې ته که دې زه محکمې ته کشکاږمه نو دوی زه ثبوت لرم یاره که زه ګوره غوسناک وکیل صاحب زه څه یم راځئ دا تومت او تومت بازۍ نه تېر شئ څه چې تېر شو هغه هېر شو خبره خلاصه زه وایم پرېږدي اوبال دی خیر دی تاب زمونږ د دغه ملت دغه ده سرمایه ده پرېږدي اوسو څو شپې په قلاله په دغه چوکۍ باندې تېرې کړي اوس څو ورځې هلته ارامه سا والي نو بس پرېږدي نتاکه ګوره نتاکه څه شي دپاره ته سا والي چې ملت رای ور نه کړي په هغه وزارت کښې دا څه کوي هلته چټي پسې ناستې هلته ناکام وزیر صاحب په دغه وزارت کښې ناستې په چوکۍ باندې لږ د ګریوان کښې له خجالت به لږ مایوس خو به نه یاګوره نتاکه زه د رئیس په امر باندې راغلی یم او مقرر شوی یم تر دې مخکې چې زه مقرر وم او وزیر وم چې پارلمان ته تللی وم او اوس هم چې پارلمان ته تللی یم هم همغه وزیر یم زه د دوی پارلمان د دوی په هغه باندې نه یم راغلی نه هو
کابل دلته یو کابل ځکه زما مقرره ده مزه وزیر ما زما خپل دنده تر سره رسومه دوی دوی کنه نو ګوره خو سنا کو بس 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 نتاکه پاتې ته جواب زه ورکوم ته خو ته چې تا غرونی کوم راشي په غوږ کې ولا کېنی من ټول وکیلان راټولېږو ستا وزارت ته راځو ستا د پلاته کول پاچو زه بابا دا خو ته یې کنه چې ستا غرونی کوم راشي ما نشي لرې کولی چې دندې نه زه یې تا په امر باندې ګوره اوس د غسناب وکیل صاحب که دغه سړی په همدې چوکۍ پاتې شي نو څه به کېږي نتاکه کېږي په دغه چې موږ وکیلان په خپل سر به ځو د دوی دفترو ته به کل پیاچو خو دا ټول وزیران به نیسو بندیخانې کې پیاچو دغه به کېږي خلاص نتاکه بس د ما نور حوصله ختم دا داسې وکیلان دا د ما دفتر ته راځي کې زه ورته وخت نه ورکوم او نه زه وخت لرم چې د وکیلانو سره زه بحث وکړم ته څه شی ته پر طرف یو مامور زه وزیر ما زه سرکار مقرر کړم زه به خپل وزارت مخته وړم څه شی داخل کړی ګوره خبرې وکیلان سبا کوم ګوره خبر کوزار مته خبره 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 خب